اسلامي لارخواني حسن وحسين رضي الله تعالى عنهما يورسي ده مخيل راغل او ده چپ كول اقرع ابن حابس التميمي اغا رضي الله عنه ده سر ناس ته اغورت چې دا جبره چې ما لس بچی دی یوم مسافر خپل کله نه دی او تا دا واړ ما شومان راغله لو خپل نکړل و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تعجب پستر غوغته ورته ویل چې دا خو زه سو کوم چې الله استاد زړه نه مینه او شفقت استلې دی او ما شومان باندې مینه شفقت د هر انسان فطری خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم استاد فطرت کې نشته نو عمل کې شفقت مهرباني خو دره یو عادي انسان دې ځان نه جوړ کړو خپل ژوند کې امتیازات نه غوښتل چې زه نبی منو زه دا کارونه نه کوم په بچو یې شفقت کوو مهرباني یې لرله مینه محبت یم دا و چې د خپلو نمسود حسن او حسین سره یې مینه کوله کله کله به یې ویل زه غواړم چې سجده اوږده کړم مونځ اوږد کړم خو یو ماشوم د ژړا په وزه چې مور یې پې دردېږي زه هغه مونځ رالنډو دارنګې ماشوم یې د ځان سره اغستی دی په مانځه کې او ډیر واقعات او هغه قصې موجود دي په کتابونو کې د سیرت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سونه مینه د ماشومانو سره سونه مینه وسلم دا په دې خاطر باندې وایو چې د اسلام عملی دین په عمل کې راوستل پکار دي که موږ غواړو چې سالمه صحیح تربیه خپلې ټولنه کې راولو باید هغه څه عمل کې راولو چې څه په خوله باندې وایو امر یې کړی چې تاسو په ښي لاس باندې خوراک کوئ په چپ لاس باندې خوراک مه کوئ کتاب الاشربه کې حدیث ته مسلم کې بخاری کې او کله چې یو ورځ په خپل او بوس کلی خي طرف ته یو غلام او چپ طرف ته ابو بکر صدیق او غلام ته ویل چې ستا حق دی ته واخ دغه عملی نمونه کې ثابت چې د خي طرف خیال ساتل او به ته هغه عملی کول درې نوي یو څپا